بسم الله الرحمن الرحیم سلام ستړي مشه دا لوبې خبرونه دا او د دېونې خبرونه مو ځانګړي کړي په یاد خبرونه کې راسل د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس فرحان یوسفزی ملمه دی نوموړي سره به خبرې وکړو چې د افغانستان کرکټ کوم لوري ته روان دی کومو ننګونو ستونزو سره مخ دی آیا کومې لاسته راوړنې لري همد دې تر څنګ به ځینې د شپږیزې اړه په هم پوښتنې وکړو چې کومې لاسته راوړنې لرلې په شفق باندې شپږ کلن بندیزو لګېدو علت یې څه و ملون جام تا ولې کرکټ بورډ اجازه نه ورکوي دا او دې ته ورته نورې پوښتنې دي چې په نننۍ خپرونه کې به سره ځواب شي ښاغلی یوسفزی ډېره زیاته مننه چې موږ ته مو وخت راکړو مننه بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو ته مشره خلاص وایم مننه تر تک نم ډېره زیاته مننه پایل بل دې ځایو کو چې موږ چې څومره معلومات ترلاسه کړی دي لا کرکټ بورډ ورخوا هم تاسو مصروفیات لرئ د خپل زده کړو په اړه مراته و یو سره د دې چې نور مصروفیات هم لرئ څنګه کولای شي چې کرکټ ته هم وخت ورکړي ولا از ذکر خو او ما متأخرین از ذکر چې مکړی دی ماستری ما اخیسته ده چې ما خپل تیسس په ایموشنل انټیلیجنس کې کړی دی یا د انسان پیژندل یا د صبرات مسائل کې چې دی په برتانیا د بوستون یونیورسيټي دی د هالت انټرنیشنل بزنس سکول دی او په څنګ کې کرکټ بورډ ته راتل دا دلیل و چې زه غواړم خپل ولست خدمات وکم نه کوم توقع لرم او نه کوم خواهشات لرم او وزما درمان و اول نه تر اخره پروش زه خپل ځوانانو ته خدمت وکړم ډیره مننه او هم شنن کار خستا کار بار ستا الحمدلله شی و خپل تجارت هم مخته وړو خو هر شی یو سیستم جوړ سوی دی یعنی رسیدګي کولای شي رسیدګي کولای شي دواړه ته خو منډې ټنې ډېرې دي وو که په دې راته وایې چې د افغانستان کرکټ اوس په اوس وخت کې کوم لوري ته روان دی د پرمختګ په لوري روان دی او که نه چاته روان دی ولا د هر څوک چې د یو ادارې په مخ کې دی په راس کې دی دا تاته دایم وایي چې وو پرمختګ روان دی پڅه چې حقیقت کې هغه راته وایي زه غواړم تاسو د خپل مسره ما دایم د خبرې کړې دي چې تاسو د ځواب مشترک ځکه چې چیرې موږ وایو شاید دقیق نه وي نو ولس موږ ته وایي چې مخته روان یو که شاته روان یو نو موږ ته وایو په دلیل درته وایو چې مخته روان یو ځکه چې اداره ډېر مشکلات درلود زموږ د تیر کال نړیوال جام چې و چې موږ ډېر خراب پکې کرکټ مو کو ورزې دوه ډېر خراب و هغه ټول د ادارې مشکل و ځکه اداره کې سمون نه و منیجمنت نه و او د برعکس کورونه کو اداره چې د لوړ په منځ کې فاصله ایجاد سو مشکلات را پیدا سو او همغږي و هم هنګي نه و نو اوس الحمدلله هغه پیدا سوی مخته روان یو نور ډیر مشکلات په اداره کې چې زه راغلم بهي په دې اړه بیا پوښتنه لرو چې اداره کې کوم تغییرات راغلي دي او تاسو څه کړی دي ښه د افغانستان کرکټ بورډ مالي امکانات کو ګورو ورستر بلې په کمیدو دي موږ یې نو لیدونکي هم د دې شاهدان دي ستونزه کوم ځای کې دغه ستونزې له پخوا پاتې وي او که نه اوس هم شته زه تقریبا څه کم یو نیم کال کېږي چې راغلی یم د افغانستان کرکټ بورډ ادارې ته او وخت چې زه راغلم موږ په منفي بودیجه روان وو نو کوم کارونه چې ما شروع کړو اوس الحمدلله په مثبت روان وو چې دا یو مهم لاسته راوړنه به زه خپل ځان ته ګڼم او څوک چې ما سره په اداره کې هم کار کوي هغوی ته هم ګڼم بې ځایه پیسې مصرفېدی الکترونیک سیستم نه و پی آر اف سیستم نه و آډیټ سیستم نه و کاش پیسې اخیستل شي یو شی په نغدو پیسو اخیستل کېده که هوسټنګ کېده هغه جګ پیسې په هغه کې مصرفېده یو ارزیابي نه و یو سټرکچر نه و یو قانون نه و اوس الحمدلله بیرته دا په دې هغه 2019 نه رئیس اخر د 2019 نه رئیس موږ مثبت روان ای جی میټینګ هم درلود بورډ ممبران سره دا ټول هم تشریح کړ ولسم په د پی کې او هم چنان موږ رمده یې شهر شاته دا راپور دی آډیټ ورک چې موږ چیرې په کوم خاطر روان یو د دنیا ټول د کرونا رئیس د مالی ستونزې راته مخامخ شوی که ایسی خپل ایسی سی دی که انګلستان دی که استرالیا دی که پاکستان هر څوک چې دی د کرک ځکه چې سټیډیومونه بند سو خلک کرکټ نه سو کولی یا لوبغاړي ټول سلسله بند سو خو په هر حالت کې په هغه حالت کې موږ هم الحمدلله مثبت خواته روان یو مشکلات نه لرو آی سی سی کې هم دا اوس په هغه آخرین سټیج ته رسېدلی یو چې موږ په دنیا کې لسم نمبر یو باید موږ ته خپل حق استعداد د کرکټرانو که د ادارې دی باید ورکول شي نو موږ تقریبا دا اوس چې دی د الیکشن پروسس دی د آی سی سي چیرمن چې دا خلاص شي اولین کار په انشاءالله موږ کوو چې خپل هغه کوم بودیجه چې موږ موږ ته باید ورکول شي هغه باید ورکول شي نو باید موږ هیڅ مالي مشکل ونه وي اوس هم نشته
اوس هم نشته موږ ګراند یو ګراند هم د کورونا لپاره دایسي نه اخیستی دی چې هغه بیرته نه ورکړو نو کوم د بل چا نه یا د حکومت نه د بل چا نه موږ کوم پیسې هم نه اخلو نو مشکل د اقتصادي هم نه لرو هوسټنګ تمام مسایل ته موږ بودیجه لرو نو انشاءالله کال ته به هم لرو که په لنډه کې دا هم راته ووایي افغانانو ته د کرکټ کوم ډاډ ورکولی شي هغه هیوادوال چې په دې وروستیو کې موږ وګورو کرکټ سره مینه کمه شوې ده چې دوی به بیرته دغه مینه پیدا کړي د کرکټ ملي لوبډلې سره د افغانستان کرکټ سره خو مینه هغه یو دوه کاله دوه نیم کاله مخکې کم شو خصوصا په ملي جام کې چې ما تاسو ته یادونه وکړو ډېر خراب کرکټ اوسو د افغانستان لوبغاړی صحیح ونه رسېد صحیح کرکټ یې ونه کړ نو دا لپاره خلک هم ډېر مایوس شو خو بدبختانه کرونا راغی که نه موږ په دا ایژا کپ چې وو په دې کې موږ ولس ته بیرته خپل ځان معلومول چې موږ چیرې یو کوم ځای ته رسېدلی وو هغه مینه بیرته ژوندی کېده خو اوس په ژوندېدو دی اوس ولس بیرته مینهوال ډېر سوی دی تنه په شپږیزه کې ده موږ ولیده چې په یو پلاتفارم کې د شلو زرو خلکو لایف زموږ شپږیزه کته همدې ته راځو شپږیزه کې مو څه ترلاسه کړه والله شپږیزه خو نو تاسو دې په جریان کې یاست نو کوم فیدبک چې زه د خلکو نه اخلم دا و چې یو بهترین شپږیزه و ولسمشر صاحب هم راغی امام صاحب داول هم راغی نور مشران هم راغلل شپږیزه په دغه بد حالت کې چې ځکه چې ډېر کرونا مشکلات و اقتصادي مشکلات و د دغه کار موږ حتی د چیرې چې کرونا لاکډاون و ادارې ټول بند دی موږ د باندې کار کول ځکه چې ما غوښته چې په سپتمبر کې چې ستا وخت د تاریخ هم تعین کړی دی په هغه باندې دا خپل شپږیزه وکړو نو هغه ډېر مخوښ و زما په نظر ډېر ښه لاړ او که تېر وار وګورو موږ حتی څلور یا پنځه ټیمونه خرڅ کړی او سږ کال هغه تقریبا ټول خرڅ نو دا یو لاسته راغنه و لوبغاړی په کې ورځېد نوی ځوانان راغی او د ټول نه مهم دا و چې خلک څلور پنځه میاشتې کور کې پاتې وو او دا شپږیزه دوی ته یو ذهنیت د آرامېدو یو سرګرمي ورکړو په تلویزیون کې کته او دا یو لاسته راړنه و زما په نظر که همدې شپږیزه کې پاتې کېږو که موږ وګورو د شپږیزې په جریان کې یو شمېر افغان کرکټ ملي لوبغاړي په بهرني لیګ کې مصروف او کرکټ بورډ ولې دوی خپل لیګ ته راونه بلل او په دې اړه یې تر اوسه څه اقدام کړی دی دلته دوه مشکله و یو مشکل دا و چې کرونا مسایل و دوی چې هغه لیک ته لاړو هغه مملکت کې چې دوی پاتې و بیرته نه سو راتللی نو هغه موده او هغه وخت به یې تعین پوره کړی وی چې راتله پروازونه نه و هغه مملکت بیخي په لاکډاون کې و نه یې تیاری پرواز کوو نه یې میدان هغه کوو دوی هم چې هلته لاړو په شخصي تیاری هغه لیک هنران دوی بوتلو نو بیرته یې نه سو راوستلی او بل ماته مهم دا دی چې زه هغوی هم کلته کرکټ کې ته پوهېږې په دغه لیګ کې چې په وست انډیز کې دلته د دوی په مملکتو کې چې اوسو د افغان نوم د افغانستان نوم اوس پورته لاړ ځکه چې راشد و نبی و احمد محمود دلته چې لاړ هغوی بهترین کرکټ وکړ د بوربیډوس ټیم هېڅ وخت دورې مخته نه وتللی د افغانانو لوبغاړی هلته لاړ دا مې یو نوم دته ګټل دی موږ ته راتلونکي کال ملي لوبډله کومې لوبې لري ډېر لرو خلق دائم دا پښتنه کوي چې ولا لوبې نشته نور مملکتو سره نشته بیا هم دلته د کرونا مشکلات را پیدا سو خو په هر حالت کې موږ تیر کال چې دوه زره ځکه چې کرکټ یو کال مخکې پلان کېږي هر یا سره هر چا سره کوي که آی سی سي درته برابروي که ته خپل هم کوي نو دوه زره یوویشتم ته موږ سخت ډېر کرکټ لرو ډېر جګ جګ مملکتو سره یې لرو هندوستان سره یې لرو پاکستان سره یې لرو ویسټ انډیز سره یې لرو نو آیرلند سره یې لرو نو انشاءالله تاسو به ګورئ چې موږ په کوم ساعت انشاءالله په خیر ښه دا یوازې هغه لوبې دي چې د افټی فی له طرفه کرکټ بورډ ته ورکړل شوي که تاسې مو هلې ځلې کړې موږ هلې ځلې کوو څو مملکتونه موږ ته هم خواهش کړی دی چې موږ سره کرکټ وکړي خو موږ هم غواړو چې هغه چا سره کرکټ وکړو چې موږ ته هم خیر یو لاسته راوړنه پکې وي ځکه چې د ګریډ مسله ده نور مسایل دي او زه غواړم چې خصوصا هغه بخش کې موږ هغه وکړو کرکټ دوی سره وکړو چې موږ ته ګټه ډېر وي پکې او هوسټنګ مسایل هم دي ځکه چې مالي مسایل دي چې یو په ډېر جب قیمت کې یو هوسټنګ کېږي چې یو که چیرې زموږ په غواړه وي که د دوی په غواړه وي نو دلته ډېر مسایل دي چې موږ ورباندې کار کوو انشاءالله به تاسې ګورئ خو د اوس هم کال د موږ ډېر مصروف یو زخته ډېر مصروف یو موږ د آی پی ایل هم چې برابر که په یو ډېر شار په ډېر کم وخت او په ډېر یو سیستماتیک سیستم
دا برابر شو داسې برابر شو چې فقط دغه نه بعد بیا رکان بیا مملکت ته ځي بیا بل ته ځي بیا بل ته ځي داسې روان دی سلسله د ای پی ایل په اړه پوښتنه لرو نوی اجرایه رئیس چې دی د کومې پروسې له مخه راغی او کارونه یې څنګه روان دي تر دې دمه یا ورې ما پریس کانفرنس درلود تاسو مې لکه چې هلته حاضر وئ نو ما هغه وخت هم دا خبره وکړو مخکینی سی او چې استانکزی صاحب چې هغه لاړه د وظیفې نه ما وویل چې دا زه به ډېر شفاف طریقې نه راولم نو دا سړی چې دا اوس هغه دی د شفاف له طریقې نه راغلی اتا آی سی سی زموږ په انټرویو کې برخه درلود چیرې چې دا انټرویو کې دا هغوی هم درلود نو هر څوک رایه ورکړو که بورډ ممبران وو که زه وم که احمد وو که محمود وو دا سړی ما چې کابل ته راغلم ده سره ما ولیدم مخکې مې نه پېژنده او دا هم درته وایم چې دا سړی مخکې هم کوالیفای شوی و زما نه راتګ نه مخکې هم دا د سی او هغه خپل ګریډنګ یې پوره کړی و کرکټ که وګورو اوس له کومو ستونزو سره مخ دی او کومې هغه ستونزې وي چې تاسې ترې ایستی دی طبعا اوس هم ستونزې موجودې دي که هغه راته په ډاګه کوي ستونزې اول خو مهم ډېر مهم ستونزې چې وی بې اتفاقي وو اتحاد د لوبغاړو په منځ کې نه وو تاسو زموږ د اصغر او د ګلبدین دا ویډیو تاسو ولیده سلسله چیرې ورسېده ما ته مهم ترین شی همدا دی چې اوس هماهنګي د قل لوبغاړو په منځ کې راغلی دی ټول په یو غږ دی اتفاق راغلی تر څو چې اتفاق نه وي اتحاد نه وي موږ مخته نه ځو دا یو بل چې دی مشکل د مافیا وو د غله وو چې داسې یو کړي دي که د سلسله یان خارج ته رسېږي هغوی زموږ اداره داسې نیولی وو خپل کار به یې کوو که په چیرمن وو که په سی او وو که په احمد وو محمود وو هغه ټول ماتې شوی ځکه چې زه هېڅ شی ته ضرورت نه لرم چې زه یو چا ته غوږ ونیسم که سیاسن وي که احمد وي که محمود وي زه فقط غواړم شفافیت راسي د حق اقدار ته ورکول شي نو چې دا سوای دی اوس تاسو مخکې مې اشاره وکړه چې افغانستان غوره لیک پیلوئ خو که موږ وګورو د تېر په اړه هغه د فساد دوسیې چې دي لا نه دي خلاصې شوي هغې ته مو څومره فکر کړی او راتلونکی کال غوره لیک به څنګه وي غوره لیک خو ما لس کالو لپاره ټی سره کړی دی په هر حالت کې چې وي د افغانستان کرکټ بورډ ته به عایدات راځي بودیجه سیستم هر شی برابر سوای دی زما وظیفه د یو ادارې مسئول پایز دا دی چې لوبغاړو ته مې پیسې ورکول سي ادارې ته پیسې راسي او هر شی په شفاف توګه وي آر ټي چې د یو ملي اداره ده د افغانستان یو اداره ده کرکټ بورډ هم همچنان د ملت یو اداره ده نو د دې نه نور شفاف کار نه کیږي څه مشکلات چې تېرې شپږیزې ای پی ایل کې سوای دی او د افغانستان غوره لیګ کې سوای دی هغه دا زموږ حقوقي جنجال اوس هم روان دی موږ خپل اسناد ورکړي دي ځکه چې قانون د انسان په هغه قرارداد کې بدبختانه لیکل سوی و نو مجبور یو چې دغه دعوا د محکمې چې هلته لرو په انګلستان کې وکړو خو زموږ سره پاک صفات اسنادونه پراته دي چې موږ که د دوی قرارداد هم فسخه کړی دی په دلیل هم کړی دی نو هغه دلیل موږ سره پراته دی چې هر وخت خیر ده خرته مسی اخر ته ورسیږي نو په ټول تاسو په جریان کې پاتې شئ که زنون مو ولې لغوه کړل زنون ما نه دی لغوه کړی ما مشکل دلته دی چې د افغانستان زنونو ډیسنټرلایز وو احمد محمود ورونه ما ته راته د یو ولایت نه شکایت کوي وویل موږ ته څوک نه رسیږي مثلا زه درته ووایم که د په ننګرهار کې وي د زون مشر په جلال آباد کې وو او د کورنر نه خبر نه و چې کیږي او همچنان که د خوست نه خلق راته زون منیجر په لوګر کې ناست و هغه په میاشت هم نه تله خوست ته نو زه مجبور یم چې دا سیستم بیرته راټول کړم ما څه کړي دي زون مې سنټرلایز کړ کابل ته یې راولم او هر ولایت ته زه منیجر ورکړم او بل مې ګستاوزونه د بې ځایه ځایه مصارف ټول مې بند کړ دفتر ورکوم سیستم ورکوم او په هفته کې یو ورځ دوی به خپل اداره سره راپور ورکوي سیستم ورکوي او زه معاش نه ورکوم تر څو چې ما ته خپل د کاري راپور رانه کړي نو دا خو د منیجمنت یو سیستم دی چې باید یو اداره سنټرلایز وي نه ډیسنټرلایز ډیسنټرلایز کوي زه خبرېږم نه چې په خوست په لوګر په پکتیا په ګردیز کې څه کېږي او زموږ ډیولپمنټ پروسس ډېر په جدي روان دی په هر ولایت کې کار روان دی نو که کار هم مخته نه ځي که هغه څوک چاته چې قرارداد ورکول سوی دی هغه خپل کار هم په وخت نه کوي نو دا ټول سلسله د منیجمنت یو مدیریت دی چې باید ټول یو ډیسنټرلایز سیستم ته راسي ځکه چې مشکل زر حل کړو که چیرې مشکل په یو ولایت کې وي هغه باید موږ ورته ورسیږو ښه که وګورو په افغانستان کې د معیاري لوبغاړو نشتون دا یوه ستره ستونزه ده. پا
په دې اړه څه تصمیم لرئ؟ د ننګرهار لوبغالی کوم ځای ته ورسېدو؟ همدې تر څنګ د کابل کې هم تاسو ویلي وو چې دلته به د یو لوبغالي لپاره له حکومت نه تاسو ځمکه واخلئ، په دې اړه هم راته ووایئ. اول خو زه به د بیسود چې اوس هم د تراکې په نوم خدای وبخشي جنتونه ورته نصیب کړي په نوم کړی هم دی. زه چې نوی راغلم هلته نه وزارت شهرسازي ورته ځمکه ورکړ نه و ورکړی، کار هماسې پاتې و. په ده باندې مې ډېر کوشش وکړو، هغه وخت نه وزیر چې موږ سره بورډ ممبر کوو هغه ډېر مرستې مو وکړې، خو فشار هم ورباندې ډېر کړ تر څو ځمکه هم خپل کړه. بیا مو اول ابتدایي کار شروع کړو، هغه هم پای ته ورسوه. اوس دویم سټیج د کار ته روان دی. نو تاسې ګورئ عکسونه او هر دغه د سوشل میډیا کې هم د معلومات شریکېږي چې کار ډېر پوچت روان دی. کابل کې ما چې په کانفرنس کې تاسو ته وویل بین المللي سټیډیوم ته مزرات لرو، نتنا سټیډیوم باید صحیح جم ولرو، د لوبغاړو لپاره صحیح او ځای ولرو، که داخلي دی که بین المللي دی. نو په ده سلسله په زموږ باندې هم کار شروع کړی دی. حتی خپل ولسمشر صاحب شپږیزې ته چې راغلی وو ولس سره یې دا ژمنه وکړه چې هو موږ ځمکه درکوو. خو د کوم وخت نه چې زه راغلی یم هم وزیر سره، شاروال سره، وزیران سره، هر یو لایده لایده تللی یم. خیر دی چې دا پروسس زر سر خلاصه کړو، د هر یو موافقه اخیستی دی. خو بدبختي دلته دی چې هماهنګي په افغانستان ادارو کې نشته. نوکار احمد محمود یا بل چا باندې چې خو اوس هم سلسله بیا اړخ ته رسولی دی چې شورای شهري علي شورای شهري چې دی چې ولسمشر یې په راس کې دی چې هغوی بیا تصمیم ونیسي چې موږ ته دا ځمکه راکړي. ښه، د میلون جام مسؤلین وایي چې کرکټ بورډ اجازه نه ورکوي چې میلون جام دې ترسره شي. آیا رښتیا تاسو اجازه نه ورکوئ که ستونزې موجود دي؟ څوری چې جام اوسي یا څوری کرکټ اوسي هغه زما په ګټه ده. زه خو لیونی نه یم چې یو شی زما په ګټه وي زه هغه مخه ونیسم. زه د میلون جام طرفدار یم، سل په سل یم. زه تېر اونۍ مې شاپور ووخته ورسره کښېناستم. شاپور خو تاسو یو یو ډېر اساس سړی دی، زر هغه کېږي په غوسه کېږي، سړی مې کښېنم او سر مې خلاص کړ. ما وروره قانون په سیستم په سټرکچر مخته لاړ شه. زه مجبور یم چې د خپل لوبغاړو حق حقوق که پیسې دي هر شی دی باید هغه په یو منظمه توګه چې بل چا سره مې هم کړي دي هغه به تا سره هم وکړم. هوایي خو نه کېږي یو کار، او بل چې ته ما سره قراردادي لوبغاړی اول آی سی سی ته بنډي وي چې ته یو لیګ وکړې راسه د قانون نه صحیح پیدا کړه. وړاندې که وګورو په میلون جام کې حمید حسن ځینې لوبغاړي وو چې هغوی هم پکې شریک وو. څه چې زما په وخت کې مخکې سوی دی زه د هغه ضمانت نه سم کولی. زما اوس پالیسي جوړ کړی، سیستم مې جوړ کړی. مخکې ډېر کیسې نورې هم وې چې څوک ډسپلین نه مراماتوه، فټنس نه مراد کول، نور کیسې هم ډېرې وې. اوس خو اوس انسجام راغلی، اوس سیستم منځته راغلی دی. نو اوس زه سبا یې ورسره کوم چې دی زما معیار برابر کړي. زه سبا ورته این او سی ورکوم په خوست کې کوم ورسره، که تلو ورسره وي که هر څوک وي زه سخت په ده کې خوشحاله یم. ځکه چې زما وظیفه هم دا دی چې زه کرکټ وکړم چې ولس یې وګوري، ځکه چې د ولس ذهن په کې آرام شي. نو زموږ اداره څه لپاره دی؟ همدا لپاره دی چې د کرکټ مینهوال ته کرکټ وکړو، هغوی د دنه لذت وي واخلي. مننه. د کرکټ ملي لوبډله د جامو سپانسر یا ملاتړ داسې قوي سپانسر نه لري تر اوسه ولې نه لرو؟ د راتلونکي لپاره مو چا سره خبرې کړي؟ اول مسله د ټایټل سپانسرشپ دی، په هغه باندې موږ کار کوو، ځکه چې هغه په جامو باندې په هر شی باندې تاثیر کوي. اوس موږ امارات سره او قطر ایروی سره او نورو سره په خبر کې روان یو. غواړو دغسې یو برانډ سره ځان یو ځای کړو چې د افغانستان کرکټ بورډ او د افغانستان اتلان نوم هم پورته لاړ شي. خو په هر حالت کې چې دی دا واړه شیان دي. زه غواړم چې اوس د وطن د سپانسرشپ نه ووځم، بین المللي سپانسرشپ ته ځان ورسوم. نو چې یو رم کړی دی انشاءالله دا به زر تر زره اوسي. ښه، که وګورو اوس هم کرونا تقریبا یو اندازه شته، خو له کرونا قرنطین هغه چې جدي قرنطین و له هغې را په دې خوا موږ کومه کړنې ترسره کړي دي؟ د کرونا په وخت کې هلکان کم کوو. زموږ کوچ حتی د انټرنل طریقه هغوی مانیټور کوو، هغوی سره ټریننګ ورته ورکوو. او الکان چې دی کرکټ یې کړی دی د خپل کمپ لپاره آمادګي نیولی دی، فټنس هر شی کړي دي. نو اوس هم روان نو خیر امارات ته ځو چې کال ته آمادګي ونیسو، ځکه چې زخته ډېر کرکټ هم مخته دی. نو خپل ستانډارډ باید بیرته برابر کړو. د کرونا رئیس او بعضې مشکلات را پیدا شوی چې اوس کار روان دی. ښه، د تیز توپ اچوونکو د موندنې پروسه مو بیا پیل کړې ده، نو په دې اړه څومره ډاډ ورکوو چې دا ځل به موږ په دې وتوانېږو چې دوه درې ښه توپ اچوونکي موږ ترلاسه کړو؟
ظرفیت شته نوای ځوانان کې د داخلي کرکټ زما اصلي مطلب چې دا د ډومیسټک کرکټ چې زه کوم په افغانستان کې که اکاډمي په لول دی که اوس انډر 19 دی یا مارجنګ ټیم په ننګرهار کې کیږي دا ټول دلیل هم دا ده چې زه غواړم نوی اتلان رالاسته کړم اوس هم کړي دي الحمدلله د ګوربز ګوري چې څنګه ډېر موفق ورسېده نو وخت ده رسېدلی دی چې باید نوی نسل باندې زر تر زره کار شروع شي ووځي سوی دی کار روان دی دوی خپل ستاندرد باید پوره کړي نو انشاءالله تاسې به یې په آخر د دغه راتلونکي کال کې ګورئ چې فاس بالران به چوری پخی ډېرېږي کومه پروسه چې مې ورته په لاره اچولې ده په دې ډاډه یاستې چې همدا به نتیجه ورکړي دلیل هم دا دی ځکه چې ظرفیت شته ظرفیت شته خو موږ وظیفه دا ده چې هغوی راجذب کړو هغه صحیح اچا چې د اختیا هغه لري د استعداد دغه لري هغه راجذبوو راولوي سیستم ته یې برابرو ټریننګ ورکړو سټرکچر ته یې برابرو بیا انشاءالله برابرو یې خپل ټیم ته ښه راتلونکې لنډه موده کې ویل کېږي کرکټ ملي لوبډله په دوبۍ کې تمریناتي کیمپ پیلوي دغه تمریناتي کیمپ د کومو سیالیو لپاره دی اول دا نږدې چې دی موږ آیرلینډ سره کرکټ لرو او بیا زمبابوې سره لرو بیا زموږ خپل ای پی ایل شروع کېږي نو همداسې چې مخکې مې تاسو ته یاد اشاره وکړه چې د زموږ لوبغاړی دغه دغه کم ته چې ځي هغه نه باید همداسې سیستماتیکلي روان دی تر اخر کاله پورې کرکټ کې ښه دلته راځو پایل کې اناونس کې مې اشاره ورته وکړه شفاق مو د شپږ کلن بندیز سره مخ کړ داسې کوم جرم یې کړی و خو هغه جرم مخکې به تاسو په جریان کې چې د ای پی ایل مخکینۍ قصه چې وه په امارات کې څه پریکړې د ډسپلین کمیټې د باندې کړی دی او په دې کې آی سی سی هم په جریان کې دی نو هغه پریکړې مخکې زما د راتګ نه سوی دی نو که چیرې موږ یو ته لږ خپل پالیسي نرمه کړو نو بل به هم راته وایي چې ما څه بد کړی دی قانون باید په ټولو یو رقم پیدا شي که په اداره کې کار کوي مطمئنه است چې په ټولو یو ډول قانون ته پلي کیږي که نه دی سوی راته وایي چې ما په چا قانون نه دی صحیح تطبیق کړی ما ته وایي کوم وخت نه زه راغلی ما ته وایي چې په احمد محمود د صحیح قانون نه دی پیدا کړی ما ته وایي تاسو ښه غوراوي کمیټې باندې اکثره نیوکې کېږي چې سم انتخاب نه کوي دغه ستونزه مو تر کومه په نظر کې نیولې ځکه چې زه نور غواړم انسان تصمیم ونه نیسي ماشین تصمیم ونیسي کمپیوټر تصمیم ونیسي نور بس دی چې دا کمیټه جوړ کړه دا جوړ کړه هغه جوړ کړه زما وروره فیصله ډېر شفاف دی موږ سیستم باندې کار شروع کړی شپږ میاشتو شو چې سلیکشن کې دی سیستم باید تصمیم ونیسي هو په دې کې کپتن او نورو تخنیکي خپل نظریات ورکوي نظر په فارمټ مګر زما تګلاره ډېر شفاف دی دا اوس چې موږ آیرلینډ سره به کرکټ کوو تاسو به یې ګورئ چې څوک فټنس نه پاس کوي او په سټرکچر مخته نه ځي او پرفارمنس نه لري هغه به وروره کرکټ نه کوي بیرته به د کم نه راځي کابل ده به امارات نه مخکې مو په خبرو کې ورته اشاره وکړه خو بیا هم راځو هغه مهم کارونه چې تاسو په اداره کې تغییرات راوستي او مثبته نتیجه ورکړي هغه کوم دي د ټولو نه مهم اتحاد لوبغاړو په منځ کې دی که په چګه ساته دی که پورته ساته دی دا ډېر ارزښت لري ځکه چې زما زه په دې ایمان لرم چې تر څو موږ یو ځای نه یو هیڅ وخت مخته نه شو تللی یا د باغوانو د اوس زمانو کیسه دی چې هغه تاسو قصه درته نه کوم حتما پوهېږئ چې هر یو ته وویل چې راوړئ لرګی یو ځای کې څوک نه شو ماتولی همدغه یو دوهم چې دی بودیجه منفي روان و اوس مثبت روان دی دریم سیستم پالیسي هیڅ شی نه و هر شی وایي روان و هر شی د د سره شازاده په سیستم روان وو د اولی سیستم په غوند روان وو د دکان په سیستم دی او وطنی دکان په سیستم روان وو اوس سټرکچر جوړ شوی پالیسی جوړ شوی آی سی سی ته څوک آرډر رپورټ نه ورکوي د دوی کو راوادې چې موږ ته پیسې راکولې اوس موږ ورته انټرنل اکسټرنل آرډر رپورټ نه ورکړي دي دوی اوس پیږي چې د دوی پیسې چیرې مصرفي مخکې خو نه پیدا بس کور ما بوت موږ ته پیسې راکولې بل ظرفیت په اداره کې جوړ شو کپل کې په هر ډپارټمنټ کې دای خلک خپل په کار اوس پیږي او ریویو کیږي د دې کار چې تر څو کار ونه لري او ظرفیت ونه لري هغه به چاره خپل پیږي چې ولادت د زما ګزاره نه کیږي او نور نه د ټولو نه مهم دی چې د مافیا او د غلو د فساد مخه نیول نو زه دا ژمنه کوم چې کرکټ بورډ د افغانستان به د فساد نه پاک یو نمونه اداره وي ځکه چې فساد اول د پاس نه شروع کیږي هغه بادي متل دی چې وایي اوبه د پاس نه خرابیږي نو پاس نه چې زه یم
تر آخره پورې زه د شفافیت او د اداري فساد مشکلات باید تر آخره پورې حل کړی دي او نور هم انشاءالله پرمختګ روان دی چې هر شی باید آنلاین سي هر شی په د پی آر اف او د پی آر اس او د دغه سیستم په مخ ته لاړ شي. ډېره زیاته مننه د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس برهان یوسفزی صاحب چې زموږ دعوت مو منو. خیر ستاسو نه مننه د راتګ نه کوره ما بار تشکر. خوشحاله اوسئ. لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه. دا وه د دې اونۍ ځانګړې خپرونه. تر بیا ما ته اجازه راکړئ. الله مو مل شه. لیدلو مو مننه.